موبايل بندا ولا واري ده غادي تي تيكات وش تيكات بابا رازق هيك يعني غادي لازم كيتش يسكي هو واري هذا السلام عليكم زين تاسرور از مكان ها صار وقتي روته امكلي يو ترن بلتا بل نبلتا او پدني اكثر پما باندې لکیږي نه پويګم چواله او وس زما یو بل سيتي تا لکار مې باغيب سے زما نو تاسو ما سره ځي را دې چې به ورزو پجاز ماما کې به زما زما چې کوم پر لغه ده دا دغه دی راځي داسې چې ورځو نو جاز ماما کې ځکه ځمه چې تقریبا په بس ټرین کې نو 10-11 غنټې سفر او په جاز ماما کې 1 غنټه او 10 منټه دی او یو خو ټایم یې بچت کیږي په کې نن بلاړ شم سبا بهتر راځم یو سیټی نبل سیټی ده زما او بلا دادا چې اسمان ته به یو خېټو اچھا جی نو بورډینګ پاس می لاو شلو دغه می ایرلاین ماما ده خو زما چې کوم دغه ده فلایټ ده هغه په 12:40 باندې نه دا لب کی ونی ما ګنټه لا باچا نو بس ایرپورټ کې بداسې او داسې تاویګو بس ګرځو بشپیلی به و نو داغه پوري زمون سره وسای بوډی مورنګ ار څو شو فسار مچ نه د اسکل لپټ څه چه میرا وا ته ناشته ماشته و کوت شو یو بکا په وا یو کافی ما کی مو ته ویل او یو دا دې ته بریو شو بریو شو ماما پته نه پښتو کې د نوم ما ده نه دی چې څنګه مو ته کو تاسو ته یادې پښتو کې پړ غنځاخه چین آباد سوری اچھے اچھے اس کی کنا میں سڑے دا سیشی کنا جگہ کے مکا نو اس نے 16 نمبر گیٹ دے راضی 16 نمبر گیٹ تا نگا دے چھے نمار بچے والا جاز ماما ته روان او ان شاء الله چې سفر به په خیر خریت ګور هغه دغه مې بورډینګ پاس را واخلم دماغ قسمت ډیر زیات خرابې کنه زه وینډو طرف ته کلم نه راځم مس پاره سان خو نن وینډو کې ما باچا دې زینا ودا ټو 80 سینو بلان دې څنګه ښکار زما اکثر رو بدل تک راځم خو خلکو په مینز کې دی خو بس بس یو نیمه ګنټه پاتې ده جاز به ان شاء الله پاتې کی او یو ګنټه او 10 منټه کو 100 منټه سفر دی ان شاء الله بل سیټی ته ورسو څه کار دی هغه په سیزم ان شاء الله سبا به واپس کو
والو دو بس او بیا بیا مخ کی ګورو راځي بس ګورو بس خپل بس می پیدا کو بس می پیدا کو لغه چې بس لے لغه چې بس لے بس دا سفر وشو دې زینا بل بس کې اها ټرانسلیشن ماما چارتا ده پرزنټیشن ماما ګورو ټرین ته بخېجو هغه کې با بل سٹاپ ته ځو ان شاء الله ته دې ټرین ټیکټ مو ټس ټش ټیکټ دې ټش ټیکټ دې ټش اوس زو ټرین ماما ګورو راځي بس دا ورسېدم ان شاء الله خپل کارونه مونږ نو دین ختم کوم بیا به ان شاء الله سبا دې نه واپس کوم د خیر سره اچھا جی نو بس راور سے دم ہوٹل تا او گھر سے دم راو گھر سے دم ڈیر کارو نو مارو نو بس او ڈیر زیاد باران و سم روان دے باران وری کی دا سے پشی و شی بو باران دا جگہ کی مکا وے او بس ہوٹل کی میں کمرہ نہیں ولے دا او تبا شپ وکم او انشاءاللہ سبا لک ڈیر دا گئی کارو نی اے انشاءاللہ ما خام زم واپس خپل کور ته نو سحر راوته ما تقریبا و بجې د کور راوته و په منډو منډو سیکل لمی دغه ورکلې او را ریس تقریبا جزر اور زیدم زمان داسې و کنه چې پر د ریل پارت لیدا او لاندې داسې لاندې دغه تلې سړک بیا لازم په بل طرف بیره تا ویګي نو زه چې کله غ چړې په سر کیوم نو بره ما ولیدو چې ټرین دغه دی چې راغلی نو زه لاندې په هغه چړۍ کې کوشم بیا په چړۍ سي بره ختم نو او ټرین ویدی چې ټرین خو راده بس ځي راده بس او داسې خو زه به زادې پېژ په دې چړۍ باندې به دا سایکل څه خېژم ولې به دغه یو بیټ کې په یو بیټ کې زه بیا تاو شوم هلته کې سایکل سایکل نه م تېرومه خبرې وایم دا راځه اوسو چې سایکل نه م تېرومه ځکه چې څنګه ور ورسېدم د ټرین دروازې کولاوې چې هغه کولاوې نو بس ما ویل چې زه اوس دا سایکل مې تاله کوم نو په دې کې خو دا ټرین یو پرې دروازې بندې کې بس بیا غځي نو مالدا رانه ځي بس سایکل مې بازیا پرې خو ما سایکل لمدې پاتې خو ځان بس ټرین ته ورخېژوم سایکل مې دغه شان دغه دیوال ته دغه شان کې ودرو او بس منډه مې وکړه خو چې خیال مې وکړو بیا هم تقریبا آلموسٹ چرته 30 سیکنډ څو به پاتې ځکه چې ټیم خو بس یو منټ کم وو نو ماته هغه خو ما لیدلې واغځي کې ماته دغه وو چې بس یو منټ پاتې دی نو چې څنګه ورکاره شومه کوم ټی ټي دلته هلته کلینډر ماما چې دی هغه ولاړو په دروازه کې مال یو سیکنډ صرف صبر وکړه زه دا یو منټ کې رالم زه ورشه نو ما سایکل مې تاله کوم سایکل مې تاله کو او غر بیرته ټرین ته وختم نو تاسو یقین وکړئ چې زما یو سټاپ پکې ټرین لاړه یو سټاپ تقریبا څلور پنځه منټه بعد یو بل سټاپ هغه سټاپ پورې زما سانه وه دا به زیرا نه راتله او سر مې لکه برکلې او دا دوره دوره بډه بې والې وه نو ډېر په مشکلاتو باندې نه پوهېږم چې دا څه چل کېږي یاره چې بس په اخره کې اکثر په ما باندې ټرین او چې کله هم دغه لیټې را باندې یو کار له نه لیټ کېږم نو کله هم ټرین ته راځم په منډو منډو را رسوم اخرني لاس سیکنډ ته را رسوم خو زه را ورسېدم ځان مې را رسولې انشاءالله کارونه مالون دینه ختم انشاءالله سبا به بیا روانېږم واپس خپل کور ته به ځم خو دا ویډیو بیا ډېره زیاته غټېږي نو سبا نه چې کومه ویډیو ده انشاءالله هغه به بله سټارټ کړو دا ویډیو به دیزی پورې کړو صحیح ده کنه او بله خوش خبرې نه خبر کوه چې خوش خبری دا ده چې دې کوم ځای کې مې شپه ده د دلته کې نیټ کار نه کوي بیخي نیټ کار نه کوي نو هغې وجې یو خو مې خوب نه دی کړی بس چې موبایل نه استعمالومه نو ډایرکټ به ایسته اوږده شم او سهار وخت په سور باندې راپاسم او که نیټ کار کولی نو د یوې بجې دوه پورې به بیا په موبایل کې لګې ډنګه ډنګه به مې خطې نو یو سیټ ته خو خم نه ده چې نیټ کار نه کوي یو سیټ ته خم ده نو انشاءالله بیا سبا بله ویډیو کې ملاوېږو سوري دغه پورې ما نه راکړي اجازت د الله په امان.